د ملک نورو برخو په رنګ د خیبر پختونخوا دویم لوی ښار مردان کې هم جشن عید میلاد النبی صلی الله علیه و وسلم ډیر په مذهبي جوش او عقیدت سره نمانځل شوی او د ښار په مختلف ځایونو کې لوی واړه جلوسونه او ریلیانې وباسلې شوي دي. مرکزی جلوس د پارهوتینا په روایتي لارو بینک روډ ته راغلی او د جلسې شکل یې خپل کړی دی. علماء کرامو د رسول الله صلی الله علیه و وسلم په ژوند مبارک رڼا اچولې ده. د جمعیت علماء اسلام پاکستان صوبائی صدر حاجی فیاض خان سنو پختونخوا ته صدارنګ ویلي دي. علماء کرام ناشتي هغه مونږ ته تقاریر وکړي د مونږه جذبه ایمانی چې کوم لا غنورم روچت شي او عشق مصطفی صلی الله علیه وسلم چې دا غینه د مونږه لاسینه نورم ډک شي. هر کال مونږ دا باقاعده پابندګۍ سره کوو دوا پروګرام مونږ کوو. یو تاجدار ختم نبوت صلی الله علیه وسلم ریلی او جلسې او یو د جشن میلاد النبی صلی الله علیه وسلم تقریبا د 55 کالو نه د کلپانې د پول نه د دې پورې دا زمونږه ریلی او بیا زمونږه جلسې علماء کرام خطابونه کوي. د غرنګ د ختم نبوت فدایان مشر مولانا شاروم باچا ویلي دي راتلونکي وخت کې بعد ختم نبوت فدایان نور هم سیوا کیږي. مخکې دا تعداد کم او تاسو خبره بالکل صحیح ده چې دا میلادونه به دومره نه خو لیکن چې رس تیریږي د حضور د عاشقانو تعداد سیوا کیږي او ان شاء الله مونږ چې نه یو زمونږ نه پس به خیر زمونږ را روان نسل زمونږ نه په ښه توګه باندې په ښه طریقه باندې به دارز مانځي ان شاء الله تعالی. مردان کې د عید میلاد النبی صلی الله علیه و وسلم پاړه شوي ټولو دستورو کې په لویه شمېره کې ځایي خلکو ګډون کړی او د پیغمبر اسلام صلی الله علیه و وسلم سره د خپلې مینې او محبت څرګندونه کړې ده. سنو پختونخوا لپاره مردان نه ارشد علي خان. مرحبا دلدار کی آمد، مرحبا دلدار کی آمد، مرحبا